بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شپږدېرشم نمبر آیت دی سورۃ شورا. چونکه نن ورځ د محمد صلی الله علیه وسلم د پیدایش او د غیر سیرت درس ته تر عبد الله سے پورې موږ را رسولې و حملو شي، لیکن د تیر درس اجمالی مسله بدای د نبی کریم علیه الصلاه والسلام تر قصي ابن کلاب د عرب راجمه کړه ورته ویلې چې اصل کې د زمزم او د مکی د تسلط د بني جرهم مسله ده او د بني خزاعه په باندې حمله کړي بریدي کړي زموږ د ځای اشغال کړي د آزادول پکار دي. ځوانان د ځان سره پیدا کړو د یو سره مقابله شروع شو، خو هغه د غلاقین لري کړو د تسلط راغی. عربو بشکره د حرم له یا د مکه باندې خپل تسلط غوښتو، هغه په دې مناسبت باندې چې د حجاجو خدمت وکړي. نور څه ده کې په دنیوي مسله نه و چې وزارتونه او ریاستونه السقايه چې د اجن خړوب کې الرفاضه دا غوی د ډوړې مسله برابر یو چندې الحاجب او د بیت الله د خلاف مسله بسر واخلي او اللواء د جنگ بیرغ او جنډه د دې په قبضه ولاس کې چې لکه د پلاني قوم سره ده دا به افتخار غنو او هر انسان په طبيعت کې دی به خاص کر د عربو دی وخت کې قصي ابن کلاب شوادو کې سلور زمن رب العالمین ورکړه عبد مناف سے عبد الدار عبد الشمس او عبد تیر داش کې ویل شو چې د درې زمن چې هغه عبد مناف دی عبد الشمس او عبد د بده عربو کې ډېر مخورج انسانان وو. عبد الدار چې د قصي ابن کلاب د مشر بچو د خلکو په نسبت د ماتو غندو د مشر لایق نه وو، خود د ټوله مشر اغله ورکړه چې دم په خلکو باندې او پیژنم چې دغه مګوردا د کمالات دي. جنډه ورکړه السقايه د خړوبولو الرفاضه د چندي او الحاجب د ټول اختیارات اغله ورکړو په دې منځ کې دارالندوان جوړ کړه. دا به وخت پورې وتر دې پورې شي معاویه رضی الله په وخت پورې دا موجوده و. به د عبد الدار یو بچو هغه شراب ورس کلی و او ویل چې دا خرڅو مانو حکیم ابن حزام چې د خدیجه الکبرى د ترور زوی د غور تر مخامخ شو لکه بسورو به باندې به زبق خمر په یو مشک شراب باندې زوی د اسماش عرب مشانه راوسو غواهان شو شته واخصو بیکر چې ماویه رسول الله وخت راغی نو دا د مشهوري زی دوی خرج کې تقریبا به یو لک درهم ماویه سے به اعتراض وکړي چې به د مکرمه قریش ته خو د قریش د عزت شي خرج کی دا لري خرڅو. حکیم ابن حزام ورته ویل وسره شل کاله عمر او شپېته کاله په جاهلیت کې او شپېته کاله په اسلام کې ویل چې کله اسلام راغی دا شینه مینه ټول ختم کړل لا کرم الا بالتقوا یو بل باندې چې موږ چې تیګه په تقوا باندې او دا یو لک درهم دا ځان د پاره زناخله او اشهدو کزه تا غوا کوم په دې خبره باندې چې انها فی سبیل الله دا رب العالمین په دلار کې ما خرج کړ د قیمتي خلکو چې خلکو عربان کله چې دا مسله شونه د عبد مناف زمانو دا خبره وکړه په خپل چې عبد الدار لازم بلار دا مشری ورکړي واغه په دې مناسبت باندې چې داخله کې او پیژنې او یاد کې د په دې خلکو کې مطرح او پیژندل شنو ارسته اخلو چوي اخلو چوي نخلو باس لاجه جوړ شو
یو بل بچی توري راواخه شیخ تر دې پورې چې درېمګړې قوم راغې د دوړو مابین کې جرګه وکړه چې دانی مې کار تاسو اخلي معنا السقای والرفاده عبد مناف لوي ویلې د حاجانو خړوبول او چنده او د خوراک اختیارات سره ودانو ټول د عبد الدار د زمانو سره وزه دم سیده عبد مناف به وادو کې هغه الله څلور زمانو ورکړه هاشم صاحب چې د محمد رسول الله نه کړي نوفل عبد الشمس ومطلب د هاشم كل عمرو د حجاج له ډوړې ماتول لانه يحمش الخبز للحجيج ای صدا په دې نامه باندې مشهور شو بری سخینو باندې ځکه رسول الله خاندان ډیر اوچت خاندان دی د ار طبقه د ار لحاظ د وجه د په مدینه منوره کې وزنانه سره واده وکي ام سلمہ یا نفس سلمہ هغه ورته ویلې زبستا سره واده کوم په دې شرط باندې وګوره کچر د زما خوښ نشو زبر طلاق کوم یې صحیح ده چې کله واده سره وکي ملاو شو سره د غزه په طرف باندې دا روان شو چې انت دا وفات شو هاشم صاحب لیکن یو بچی ورته رب العالمین ورکه دا غنه شیبه دا من رب العالمین دې په ګیرو د ستر کې سپینواله راولي او پال غوندي ونیو کله شغال ته مرشد مطلب شه راغی او دې سلماله ویلې زمانه وراره راکه زه عرب ولدا بوزم مکیلا دا مشتری زمونږ سره د طلب د ټوله مشتری په لاس باندې ورکو خو هغه مکلک شو جنبه بوجو دی شیبه مو ویل چې نه زما مرشد رسول راځي شي ونی زدانو نظم خدا خبر مطلب شه وګړي شي راځي کړه وراره ځان سره روان شکل دار روان شو عرب لرا داخل شونه د خلکو ویلې چې عبد المطلب دغه مطلب چرته ځان له غلام واخصو هغه ویلې چې ویلکم برباد شي دغه زما وراره دی دا تاسو خبرې کوي خو په دې نه باندې دا مشهور شي نوفل وفات شو مطلب وفات شو عبد الشمس ټول مشري رب العالمین عبد المطلب شه لور کړه وکانه جسیما وسیما د رسول الله د نکړ ډیر اوچت انسانو کېسته انسانو ډولي دغه په وخت کې به موږ د دوه کارونه ویلو مخ کې بني خزاعه چې کله بني جرهم باندې حمله کوله د زمزم د اوبې پټې کړې وي دا وسره وباسي او د عبد الله صاحب د وجلو مسله د زبې د حاتم بلاغه کې دا ودو خوب ولیدو ملک ورته په خوب کې راغی ورته وی ویلې چې احفر طيبه دا طيبه علاقه چې دا وکنه دور ته ویل چې ما طيبه څه ویل چې کله روچ شي شم نو ملګرو سره مشوره وکړه چې خوب به گاوري دوی کدا چرته د الله تعالی تعالی به راځي او کدا شیطان د خواني خلاړو سباش بشي کړه به ود شو نه به ورته ویل چې احفر بره وکنه دا بره دور ته ویل بره سره ویل چې کله روچ شي بیت شنو درې مشپه به خوبره ورته ویل چې احفر مضمونه اق شی وکنه چې باقي ځبانه خلک بخل کوي ودا څه ویل شي راجک شي نو څلورم شپه باندې ورته راغی وی احفر زمزم اوبو وکنه وی ما زمزم سره ویل شي ودا اوبدي چې د غشانو د وینې په دې مابین کې او انت به یو کارغره چې د سپینو وزر ولا ټونګه بو یو د میګتانو کور دی چې کله روچت شو نو بزان سره حارث په نامه باندې بچو د امر واقصو ګنټه وغیرہ د صفا د اوصاف او نائلی دا دوه بوتانو دغه په خوا کې وشړي خپل غواره وړه وسبه کول دی په نامه چې کله ذبح کړه ساتي پوره وته نو چې خوشی کړه دی غوا دنګل شروع کړه اقځه کې پرې وتا دا سړی به ورغه او الته د لره دا کلمې ته بار کړو غشینا عبد المطلب سے ویل چې وینه خدا د زکه ذبح دلته شو لوي دنګل الته غشینه ته وسه بده مخ کې داسې دی دا به اوس کنم خپل خوب رښتینی کوي مرغه به دې چې راغی ټونګي والو چې خو خو کې وخت ګوري میګان روان دي دوی کورونه دي ګنټه راو سو کار شروع کی عرب مخالفت وکړي چې دا څه کوي ته اوس موږ دې معبودانو بیزتی کوي وی ویل چې ما خوب لیدل په دې کې زمزم وبدي او دا تاریخ اوریدل چې زمزم وبدي خو مخالفت شروع شو حارث ته ویل چې داخله ته مشغول کړه دا کار کوم کار شروع کی ای مقابله کوله خبرې وي چې د کوی دا سر وته عبد المطلب شه ویل چې الله اکبر
عربو ویلو کې خیر سړی مقصد د ورشه د رامنډه کړه ولې څه چللې وی کویر وته چې له ګران دی ورغه توري به کې پرتی او 2000 وسې به کې پرتی وي د راوخست عربو ردا خو زمنګ دا وبم زمنګ دی عبد المطلب سے ویل نه کار ما شروع کړو د اسماري خو لیکن لنجره لوي ویل چې زی لاړ شو کاهنانو لا هغه ورته ویل کهانی د بني سعد د ورشي ودا کم ځای کې ودا د شام په علاقه کې هغه چې څه فیصله وکړه په عقبانه عمل وکړي ډیره کړه روان دی د شله ورشي د عبد المطلب سره د وبو ختم شوي د ملګرو نه طلب د وبو وکي هغه ته انکار وکړي چې تعالی درکو نه موږ به څه شکو نو وی ویل چې برېزمه کبانې سم لې به ویل داخله لیوان شرمخان برازي موږ به مات کې راځي چې قبرونه وباسو چې کم یو مړ کېدو هغه به دفن کوو اخر کې به یو کس پاتې شي لیوان به ایستغه وخوري ډېر کړه چې دا کورونه هم کړه وکړه عبد المطلب څخه ډېر همتي سره دی د محمد رسول الله خاندان ډېر اوچت خلک دي اوچت همتونه دي وېزې چې بده وکانو باندې سوارو شرط او طلب کو څو بده کې پراتو او چې څنګه دا په اوله الله چې نه راويسته دا دغه کرامت رب العالمین کار کې د محمد رسول الله د وجه چې ورسره د دین وسینو کې یو بچی راځي نو وسبه راځي محمد صلی الله علیه وسلم دغه د اکرام د وجه نه الله درته اکرام کوي اگر کدا مشرک هم دی د قشن ابراهیم ورته کې سره د اهل کتابو وجه دا چې دلته پیغمبر دی نو خپل مبوس کړي ملګرو له مور کړي د نور عربانو ویل چې لکه دا ډېر قیمتي سړی دی چې الله دلته تایید وکي وی ویل د زمزم وبمستا زی چې بیرته زو چرالل د سرو زرو تر باندې لانجه شولا ابن جرير لیکلی دی چې د هبل د بوت سره غشي مشي یخودلی و یو بوجي کې یو کنده کې پاغه باندې جدا جدا الفاظ لیکل شو چې منکم من غیرکم منسق النعم لا فيه البرکه دوه غشي ځان له انتخاب کړه تورا د کعبه لپاره انتخاب کړ زیړه او د عام عربو لپاره سپین خو چې کله قراندازي وشونه د عبد المطلب سی به د قشن د کعبه رواته د خپل سره سره زردای ماتره مات کړو دا اوس په دې دروازه کې ورولګولې د دین ورسته به د دویمه مسله د بچی د ذبح لزمن وحارثه مقومه زبیر او صفار او حمزه ابو لهب عبد الله ابو طالب لسم بچی چې دوی د نظر کړو کچرته مال الله لسم بچی راګه زبد الله ذبح حکم عبد الله سے الله ورته ورکی د محمد رسول الله پلار کله چې د شکل ورته وکړه ډېر مزیدار اوسه څنګه د نبی پلارو حسن به الله را جمع کړو زړې په ونش لیکن د نظر کړي ودا به پورا کوم نو ریوړو کعبه له ملګرو ورته د نور عربانو چې لکه دا کار مکو به ارسله لسم بچی نه لیدا ته څه کوي سنت به جوړ شي د دې مبارکي شرط فدیه جرمانه نور شي ورکا د نظر کړي وسو دا وجه ما دا نظر کړي خو تیرې په اخلاص کړه درته به سر باندې ولګېدو ماماګانې مخالفتو کې عبد الله الشج ورته ویلي ویرازي چې لاړ شو کهانیلا وې دغه عرافه الحجاز لا هغه کوم ځای کې په مدینه منوره کې چې انتر له خیبر لاړه د شغیز لاړه وې اوس مستر جنت نشته چې کله غراله به وګورو جنات چې پیراله ویل چې پتا سو کې وسړی قتل وکي هغه به څومره وکړ ورکي وی لس بس وی لس ورکه کافي چې قراندازي وکړنه به عبد الله صاحب باندې وروته او به وته تر دې پورې تر نبی پورې ورسېدا لسم کرت په دې وکانو باندې پچرو وتا خلک خوشاله شول که خیر عبد الله صاحب یو ځدینه بچو لیکن عبد المطلب چې زبدا کارونه درې کرته کوم خو حتی چې درې کرته دا قراندازي وکړه نو سلو کان په اوه تاسو سره نور ځکړه 200 د ذبح کړه وی ویل چې څوک خوري او څوک وړي پرې چې کې پراته خوشالي و 15 کلو په عمر باندې چې کله عبد الله صاحب شنو د لاس نه ونه واده ورته کولو عربو کې اوچت خاندانو د یو لور وا امینه بنت وهب دای خو لراله په دلاره کې فاطمه یې برې په نامه باندې وسنانه وا د ورقه بن نوفل خوروا هغه د محمد رسول الله صفات اوریدلی و نو شکر د عبد الله دی تندیل وکړه به تندی کې ورانه ګرځیدا وی ویل چې لکه دې شړینا کې دې چې هغه بچي پیدا شي زبو سره واده وکم چې دا بچي الله مال راکړي واده طلب ته وکړي لیکن هغه انکار وکړي به دې زنا طلب ته وکړي هغه ته به انکار وکړي دا څه خبره کوي خو چې کله د امینه سره واده وکړي ملاو شو سره دغه خو چې کله راتلو اقرانه په تندی کې نه و نو عبد الله ورته ویل چې الکه ورته ویل چې ای زنانه بل ورته رضوان د نکاح طلب کوي او د زنا نن ته پوښتنه کوي دا ولي
وستا په تندې کې ورانه ورانه غنخ کاری هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حمل شو د مور خواله ورغی نو په دې وخت کې دا د مدینه منورې په طرف باندې روانو تجارت باندې د نابغه الجودي کور کې وفات شو او مت دفن شو نبی کریم علیه الصلاه والسلام د 2 میاشتو په عمر باندې پیدا شوی دی او یا د مور په حمل کې دی چې بلال وفات شو یتیم پاتې شو نن درس دی نه دی د قبر ډیره زمانہ پورې وې سبه دا خلکو ورکه مقصد پکې دا و چې دا خلک په کفر او شرک ور واقع نشي چې لکه دا خو زموږ د نبی پلار دی او دل را مدد شوی او دلته رکوعګانی کوو سجدي کوو نظرانی کوو دا رب العالمین په دې کې ډېر لوی حکمتونه دي دا شکل وفات شو د دنه تقریبا یو 15 خانه او څه اندازه غړي او یو وینځه پاتې شو برکات چې غیره ویل شي ام ایمن رسول الله دا په میراث کې پاتې شو ام ایمن به هغه زنانه ده چې محمد رسول الله د نبی کریم علیه الصلاه والسلام تربیت وکي رسول الله ورته دومره اکرام کو لکه د مور غوندې به د قشن دی زید سبل په نکاح باندې ورکړه د غسرم ډیر محبت او به دغه نو اسامه سره پیدا شو د غسرم ډیر مینه او عائشه لوي د سره مینه کو الله تعالی سره مینه وکي د پلار سره د مور سره دا به ډیر وخت پورې ژوندۍ و د پلار وینځ رب العالمین دومره دراز عمر ورکړي چې محمد رسول الله وفات کیږي دا به ژوندۍ ده د الله په عجیب حکمتونه دي د نبی کریم علیه الصلاه والسلام وارث چې وفات شنو اهلینو په دې کې تحقیق وکړي چې دا په کومه عقیده باندې لاړ دي امام سیوطی رحمه الله کوشش دا کړی دی چې د امینی او د عبد الله صاحب اسلام ثابت کړی دی د نبوت نو ورسره د رسول الله دره ژوند شي ایمان پیراوړ بیرته مړ شو دویم خور ابن کثیر دا خبره ذکر کړی چې نه دا په حالت د کفر کې لاړ دي دلیل پیدا دی مسلم کې حدیث راځي صحابي ورته پوښتنه وکړه عربي یا رسول الله اين ابي اسما پلار چرته دی هغه په النار اور کې دی خپش رسول الله ورته ولې خپه کېږي ان ابي واباك اسما ته پلار دواړه په اور کې دی نه ابن کثیر دلته او د سوره توبه دی روایت په تشریح کې دا خبره ذکر کړې ده چې رسول الله مر پلار به اور کې دریم خو علماء د قول ذکر کړی چې موږ به توقف کوو نه د شي وایو چې دا ور کې دي او نه د شي چې دا پر جنت والي بس علم الله نه پات پریدو الله ور باندې پریږي په حقیقت باندې او څلورم قول علماء دا خبره ذکر کړی دا چې شرط د فطرت په زمانه کې په هغه دین باندې مړ شوی نه او شرک نه کړي الله به جنت له بوجي وي شرک نه کړي لیکن دا چې قول ابن کثیر چې هغه د دویم قول له ترجیح ور کوي نبی کریم علیه الصلاه والسلام دنیا لاله تقریبا د فیل واقعینه 50 کله 55 کله وروسته د نو شیروان بادشاہ د حکومت نه سلويخ کال ورسته او عیسی علیه السلام چې کله رب العالمین اسمان لخي جوړو 1501 کال ورسته دی وخت کې زموږ استاد محمد صلی الله علیه وسلم دنیا لاره د دوشنبه شپه تقریبا 7:00 بجې وي چې اسمان کې دستور مخاره کې د ورسته براشي په دې وخت کې دا پیدا شو لیکن نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو اوچت انسان اوچت هستی چې هغه به د ټول دنیا نبی جوړیږي هغه انسانان دی او هغه جنات دی د پیدایش په وخت کې داغه مخ کې څه بعض ارحاسات رب العالمین د اکرام لپاره کړی دي هغه دا زمونږ استاد محمد صلی الله علیه وسلم چې دنیا لراغه په دنیا کې کوم انقلابات راغلل دی باندې ځان اوس په اول پکار دي ځکه د رسول الله سره محبت په دې باندې راځي چې داغه په سیرت باندې سړی پوي شي داغه په پیدایش باندې او داغه په تاریخ باندې او شکل سره د محمد رسول الله سیرت مطالعه کې محبت پیدا کیږي او د اختیاري شی دی یو حدیث کې راځي ان من المؤمنین رسول الله فرمایي په دې مؤمنانو کې بعض د شي دي ليلینو قلبه چې نرم کیږي داغه د زړه لی مالا معنا دا چې زما تذکره کیږي او د چا زړه په کم ځای کې نرم شو د دې پوره شي په دې باندې چې دا مؤمن دی اول کار دا وشو امینه بنت وهب فرمایي چې دا محمد رسول الله والداله وېزما په دې خېټه باندې چې کله د حمل لاغي د محمد صلی الله علیه وسلم وې دا عام زنانه چې کله د حمل واخلي راغړي روچت تکلیف دیږي ګرځول او به دیږي زګیدل دیږي سره ناس ولاړه خو زه هیڅ ور باندې نه پوهیدم حمل وې د رسول الله په خېټه لیکن دا معنی محسوس ولا چې ما په دې خېټه باندې حمل چرته شتو کنيشتر کا عادي زنانه دا اکرام چې دې زنانه رسول رب العالمین وکي صرف او صرف زموږ سره محمد رسول الله د وش زګر رسول الله د وجه نور کې چې در توحید داعی دی ورسره بد الله اولیاء په امت کې راځي مجاهدین برازي دعات برازي
خلق بقرآن او سنت دراولي نو نبی کریم علیه الصلاه والسلام اکرام مسترب العالمین د خوانه کیږي او الله رب العزت چې کړه د چا په تایید او خوا کې ودرې د بجې شړي ګټلې ده زمونږ د محمد رسول الله په تایید کې وسرب العالمین دی اوچت انسان دی حسن بن ثابت فرمایي كالشمس في كبد السماء وزوءها يخشى البلاد مشارقا ومغاربا ما احسن منك لم تر قط عيني ما اجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء ويلي يا رسول الله د شي لك انوار مشرق او مغرب ټول د شي په قول قسم په الله چې دا زما سترګو ستاونه کېسته بچی نه دی لیدلې او قسم په الله یو نور د شي بچی نه راوړل لکه ته د شي لکه تا چې ځان په خپل جوړ کړی او حقیقت دی چې محمد رسول الله زموږ کېسته انسان ورس ان شاء الله دغه په شمایل باندې خبر او دغه په شکل مبارک یو بل صحابي فرمایي چې وفينا رسول الله يتلو كتابه اذا انشق معروف من الفجر ساتع ارانا الهدى بعد العمى فقلوبنا به موقنة ان ما قال واقع يبيت يجافي جنبه عن فراشه اذا استشغلت بالمشركين المزاجع وقسم بالله چې په من کې الله د شي استاجر لګل ټول شپه رب العالمین له ولاړ دی جاړي د مشرکانو مشران چې هغه پر بسترو کې پراته دي زمونږ مشر چې دی هغه رب العالمین سره پر راس کړي د شي نبی موږ الله را کړی دی د خپل نبی د قدر او حیثیت اوس پیژندل پکار دی امینه بیبي فرمای دویم دا کار وشو وی ودو مخوم ولیدو چې زمانه ورانه وته او دارانه دومره اوچته شو چې د شام علاقه دا ټول رسم منوره کړه هر څه شو په عقیده نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي روایت کې راځي د شریعت په تاریخ روایت کې وېزه انا دعوه ابي وېزه د خپل پلار دعایم ابراهيم عليه السلام زما بارک ویلو الله په دې عربو کې نبی راولېګا چې دوی له قران او سنت بیان نه یو په دوی باندې قران تلاوت کوي د دوی تشکیه کوي وزر عالم او زمي د خپل رور چې عيسى عليه السلام یې زیره عيسى عليه السلام دغه زیره ما ياتي من بعد اسمه احمد زمانه ورسه به یو نبی راځي شاغنوم به احمدي او زمي د خپل مور خوبې ما وې مور مې د شي خوب لیدلو چې زمانه ورانه روته لو دا ټول علاقه د شي منوره کړه د شامه وې د قشن د شام او د علاقه زما د وجنه منوري شي حقیقت چې محمد رسول الله د وجنه منور شي دریمه نشه کرداو شو چې کله دا پیدا کېدو امینه بي فرمایي او قابله چې کومه زنانه دي خجی سره شي دا بچی کله کېږي هغه خادمه وي وې څنګه چې محمد رسول الله را پیدا شو یو دم دا کوټه شي پړق منوره شو رانا پګراله د شو رانا پګراله چې دا رانا موږ چرته لیدل نه و الله رب عزت د خلکو رسول الله اکرام کوي او څلورم امینه بي فرمایي او د قشن د قابله وي چې کله محمد رسول الله پیدا کېدو قسم په الله وي دا سورې د شرار نه کېدل را نږدې کېدل وې د شرار نږدې شو چې موږ دا ګمانو کې اوس په کوټه باندې نه نوشي زګ ډېر وشت انسان دنیا له وسره زی او پنځم بګی نشه کاردا شو امینه بي فرمایي ما چې خوب لیدو په خوب کې را د شي ویل شو چې عصحو بالواحد من شر كل حاسد فنيو غالا دلرا فاغه ربنا چې هغه یقتاد اکی واجد د شر د هر حسد ګرنه چې څوک سره حسدونه ونی کی دا حسد به ولي کوي امام رازي دغه پر 15 وجې ذکر کړی دی سړی په څه باندې بچ کیږي شیخ الاسلام ابن قیم دغه پر تقریبا 10 وجې ذکر کړی دی اعوذ بالله ویلو دا ورسنی سورتونه ویلو احسان کول او صبر کول دغه سره اکرام کول د جانب مقابل سره د خیر او شر مالک الله ګڼل و مال خوب کې دراله چې رب العالمین باندې پنيونه صدر لپاره او بل بګی نشه کاردا وشو حسن ابن ثابت فرمایي دا وکړو په عمر دي چې محمد رسول الله وکاله مشر دي رسول الله شاعر اوچت انسان دی دا د مکی مشرکانو د رسول الله د بیان او حج او بدی بیان ولا د په قریش باندې بمبار کو په شیرونو باندې یو ورځ ورته ویل حسانه زم قریشی ما وی یا رسول الله تا په شروع باسم لکه څنګه چې دوړو خلک وختر وباس دا فرمایي وسره وکړو په عمر او د عربو چې حافظي د وکړو په عمر باندې ماشوم چې خبره دماغ کې ساتي وې مدینه کې اوسېدم د يهودي عالم چې ویغه اعلان وکي ویسی ویلې طلع الليل نجم احمد نن شپه د احمد ستوره راوخته نن شپه باندې احمد محمد رسول الله پیدا شو دوه د جمعې دا کارونه کوي موږ په دین کې دا مسلې نشته وې دا کار وشو
او بل بګین آشنا مسله دا شو چې زردشتیان د پاریس خلکو دوه د اور بندګي کوله تر دې پورې تاریخ ولا لیکلي سیرت والا چې دوی د حکومت په سطح باندې اور بلولو زر کالو پورې د اور بند شوی نو اور به بلول لرګي به ورغورځول چې کمیدو ورغورځول چې کمیدو ورغورځول په کوم شپه باندې چې محمد رسول الله پیدا شو رب العالمین په دې شپه باندې د اور مړکی دا به ختمي کې د اور بندګي به خلکو کوله دستور بندګي کوله د نور کوله پستور کې رڼا دا د نور دا شعاع دي د اور طاقت زیاتی ودا کارو شو دي مشرکین دي مجوس د خپل کاهنان راجمع کړه وی ویل چې لکه زر کاله پورې دا اور بل د شکار نه کیږي او نن شپه د شکار وشه دا وجه څه ده کاهنان ورته ویلې تاسو خبر نه وي نه وی پدیش په باندې اخره نبی محمد رسول الله پیدا کیږي واغه پیدا شوی دی محمد صلی الله علیه وسلم پیدا دی یو ناشنا کار بګیداو چې زلزلہ الله په خلکو باندې راوستا په کوم شپه چې زموږ پیغمبر پیدا کیږي د پاریس پر خلکو او زلزلہ کې دومره جړق راغی چې دغه بره یو چتو پاغي کې تقریبا ول 14 کوټي وي دا 14 کوټي لاندې ټول را پریوتی دی راځم شو چې لکه دا ولي وې د اخر زمانه نبی راغی او کاهنانو تعبیر د شو کې وې شکل رسول الله راځي ستاسو او دای په مابین کې تقریبا 14 بچهان بمړ کېږي نو دوی د شوګدا وګڼل چې 14 بچهان په من کې مړ کېږي دا ډېر وخت دی څلور کال کې دنه د 10 بچهان رب العالمین مردار کړه څلور فاتح شو د عمر رضی الله تر وخت پورې د څلور بچهانو چې عمر سے به پاریس فتح کړي او د پاریسی بادشاہ چې کوم لور هغه حسین رضی الله عنه په نکاح ورکړه څومره خزاني وغیرہ چې د ټول راواخست مسلمانانو په خپل خلافت کې واچولې داغه په وخت پورې به څلور بچهانو بحیره ساوا په نامه باندې دا او به دا پکې وچ شوی دا کار پکې وش او بل دا چې کله دا مسله پکې وش ولا او رب العالمین دا پیدا کړي عبد المطلب شه قرباني نوم کې کو محمد صلی الله علیه وسلم یغه په خوب کې ورته خبره ویل شوی و یا د دې په کتابونو کې لیکل شوی چې د عبد المطلب بچي پیدا کیږي د عبد الله داغه بچي پیدا کیږي محمد هغه په مکه کې وشيږي او بیا به د شي کارونه کیږي د مدینه په طرف باندې برازي او بیرته بیا مکه راځي او دا دانوما په دې خوب کې ورته کې خودل شو او یا عبد المطلب شه قرباني کې عبد المطلب شه چا پښتنه وکړه وې چې صاحب خاندان کې خدای محمد نوم نشه داري ولې کې خود وکې دي چې اسماء دې بچي به خلک ډېر توصیف کوي یقیني محمد دا معنا توصیف کوي خلاصيږي نه دومره اوسه انسان دی څوک د رسول الله پنځه نمونه دي څوک سن نمونه دي څوک 200 نمونه دي او څوک زر نمونه دي علم الله نه دی دا نمونه دا محمد صلی الله علیه وسلم دا نومه او داغه د نبوت د دعوا دا به د عربونو کوله نور داوی به کولی چې من شاعران او مالداران یو دا کار او دا خدا الله ساتلی دا وجه داوا چې دا که داخل ځم باندې کړي به د رسول الله د نبوت او داغه د نوم د شي به اهمیت غونډي شي مګر عربو کې درې کسان و هغه د يهودو دیو بادشاہ په طرف باندې لاړ ورته وي د کم ځای تاسو را لوي د عربونه وېزمن مشران ویلي دي چې په عربو کې به والد پیدا کیږي محمد هغه د اخر زمانه نبی ایسو دی په خپل زمانه د نمونه کې خو سفیان ابن مجاشع یو سړی داو او حیحا ابن حلاج ابن حریش الجحمی یو کس داو د پر خپل بچی باندې نوم کې خو محمد بل حمران ابن ربيعه او بل عبد المطلب سره لیکن زمونږ محمد صلی الله علیه وسلم راغی او هغه نور انبیا نشول بل نشکر بګی دا وشو دا قابله فرمای وی چې کله محمد رسول الله پیدا شو اعتمد علی یدیه وی ایسه بدلا سونه باندې شټاډه ولګولا متشهدا رسول ته مات کړه ډډه ور باندې ولګولا سره دې شکل وړي کې ماشوم شغب بیچاره په ځمانه کویږي نه او زمون محمد رسول الله په دې کیفیت باندې پیدا کړي څنګه پیدا شو بس الله شو ولګو دې کې اشاره ودیلا چې دا ډېر عقلمن انسان به زنه جوړيږي ورسره ان شاء الله دا شمائل شکل بیانې کې به د رسول الله په عقل باندې خبره کوو چې محمد رسول الله کوم عقلمن انسان دی بل نشکر پیدا شو دا وکله چې محمد صلی الله علیه وسلم وفات شو ورفع راسه الى السماء یو د اسمان په طرف باندې نظر د شور واچ شو اسمان له ورکاته یا خو دی وجنه چې د الله توحید له کې اشاره ده او یا د دی وجنه چې رب العالمین د سره د محبت اشاره ده او یا د دی وجنه چې د محمد تعلق بټول د رب العالمین سره الله ورته وحی را لېږي درش کاله دوه میاشتې دوه شورز کې به دا وحی تکمیل شي دا به ناشنا کمالو بل کمال به دا شیخ الاسلام ابن قیم فرمای چې کله پیدا شو مسروح اندامه نومي تیار غوښ شوی و کله چې موږ سوچ دا ماشومان پیدا کیږي
دا نمر پوری او کلمه دا هغه به دا زنانه ته کټکی او غټه وراشوي د دې په ذریعہ باندې د مور په رحم کې د ماشوم له دا غذا رب العالمین ور برابرې په دې خپل باندې نه په دې باندې تر څو پر اسمن د الله قدرتونه د مخلوق مسابق چې د الله دومره لوی ذات دي لیکن محمد رسول الله شکر دنیا لراغه دانو مينو وکانه مختونا او بل ناشنا صفت پکې داو سنت کړي شوی پیدا شوی سنت نو دا یعنی سنتو زموږ وسوسه ماشومان چې پیدا شي هغه سنت مګر ډېر کم انسانان چې هغه پیدا شي ماشومان هغه سنت کړي شوی شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله دا لیکلی او د ابراهيم عليه السلام تذکرې ذکر کړی دا چې دا ته کلو په عمر باندې و چې هغه اول د اضافه کو خزانه لري کړه الله ورته امر وکي په دې شبانه په عربو يهودو کې دا عادت ډېری پیدا بکېږي ان شاء الله ورسره دا بیان شي شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله مستقل دی باندې کتاب لیکلی دی شهوت کنټرولېږي وغیرہ وغیرہ وېدا سنت کړی شوی و انت به شیخ الاسلام ابن قیم تحقیق لیکلی دی بعض انسانان چې سنت پیدا کړی شي دغه به چړول ضرورت نشي چړه ور باندې والي شي یا تیتوینه وستل شي بس دا اضافه کوه کټ کول پکار دی وخت یې کټ دا وېداو سو کوئی شنه په اول ورځ باندې یا په اتمه یا پنځمه ورځ باندې عبدالمطلب شپ دا سنت کې خدا خبره صحیح نه ده دا خو دې پیدا کړی شوی په دې کیفیت اما حقیقت یې کړی د په ومه ورځ حقیقت دې ویل شي چې د سړي بچي پیدا شي نر دوه غړام ته لالي او کشرته د دوه وسنی ابن قیم فرمایي یو غړم تی کافی کیږي او ادیر پر احمد ابن حنبل فرمایي قرض مراول الله دا قرض ما ادا کوي او جلی شي پیدا شي یو حتی بعض روایتو کې دا راغلي دي وی چې کوم انسان حقیقت بچیونه کې دا ور باندې ګراو دیم دشي ترمذی کې روایت راغلي اگر که امام الحديث الباني شه ور باندې کلام هم کړی دی وی عقب بعد ما ابو عيسى رسول الله چې کرم ابو شه د خپل ځان حقیقت وکړه تقریبا د 40 کلونو ورسته و مورز باندې به حقیقي مسله ده وی تر دې پورې چې دا پیدا شو نو عبدالمطلب صاحب له شازیره ورکه ورته ویل خبر نه وینا وین وسره پیدا شو ډیر انتیزیت خوشاله شو وجداو چې د عبد الله بچو عبد الله یو خو د ګرام بچو کشر بچو بل وفات شوی زر خپل په کپڑا کې راتاو کې او کعبه لراو رب العالمین له من زمانه ودر ډیر شکر دی الله دا کړ چې الله مانه د بچی راکې به دی وخت نو وسی د دین اورس نبی کریم علیه الصلاه والسلام به څلور زنانو په ور کړی دي ای خپل مور ده امینه بنت وهب دیمه زنانه چې ده سویبه چې دا د ابو لهب وینځوا او د رسول الله رضی الله عنه مسروحه هغه د خپل بچی له په ور کول محمد رسول الله جړل دیم راواغسو دی غیږ له ورواچ دلم په ور کړی درې زنانه حلیمه السعدیه چې دغه د خاون نوم د حارثه یو بچی د خپل شوی او عبد الله په نامه باندې او دوه لوريانې شیما او نساء چې د محمد رسول الله رضی الله خويندې دي او دای ورور دي هغه ور کړی دي او بل زنانه وا چې حمزه رضی الله عنه په ور کول محمد رسول الله امر کړی دي څلور زنانه ابو سلمہ د رسول الله رضی الله ورور دي د سویبین هغه په خړلې وي حمزه شپ دي ټول ته خړلې وي تر دې پورې ام سلمہ د محمد رسول الله رضی الله ورندار وا چې کله خاوند په پاتونه به ډیرو مودورسه رسول الله د په نکاح باندې کړه او مقصد په کې دا چې شفقت ور باندې کوزه هغه ډیره کمزوري زنانه وا بډای وا دا چې کله پیدا شو سویبه هغه زنانه وا وی چې کله رسول الله پیدا شو ابو لهب له چازیره ورکه ورته وی خبر نه وینا وی اوراره دي پیدا شو په زیری کې ایسه دا وینځه آزاد کړه دغه دلیل په دی باندې چې کله تعالی چا یو شی زیره درکې خامخا څه به ورکا کعب ابن مالک له چا زیره ورکې چې ستا توبه الله قبول کړه هغه دوه جوړه درې جوړه جامې وي دغه په زیری کې ورکړي ابو لهب رسول الله د پیدایش په وخت کې دا سویبه آزاد کړه خو د قبول لهب دی چې کله د توحید مسله محمد رسول الله سره سخت دښمنی به امداد سره وګرځیدو پنه کې دانو باندې الله مردار کې وړي وړي دانه په ولګي دي سخت مخالفت وکړي په محمد رسول الله باندې گزارونه وکړه د کانو گزارونه په وکړه وی والو او مخالفت شروع کړي الله په مستقل صورت نازل کړي سورې لهب ودا سویبه هغه وینځوا به باز خلک دلته دا وایي یو ورځ وی بخاری کې د روایت د رسول الله خبرند لیکن دا اوروی ابن زبیره دا دغه قول دی وېچا د ابو لهب خوب کې ولید ورته ویل چې الله تاسو سره څه وکړه ویلې دې سخت عذاب کې ما مگر د دوشنبه په ورځ باندې الله مال د یو غتی په اندازه باندې وبرا کوي ځکه دوشنبه په ورځ باندې رسول الله پیدا شو د وینځه آزاد کړي و لیکن دا مقصد بنی چې خلک دې دا عادت جوړ کړي چې هم د قورز رسول الله د توصیف د فاره چې په دې ورځ باندې پیدا شوی دی او میلاد بکیږي او په بل وخت باندې کېږي دا به ناروا ده عائشہ به فرمایي چې په هر مجلس کې محمد رسول الله تذکرہ پکار ده د عمر شپ تذکرہ پکار ده
د نور صحابه تذکره پکار د معلوم وخت دا تعینول بدعت ته نه روا ده هر وخت کې به د رسول الله تذکره وشي داغه توصیفه وی یو ورځ عباس رضی الله عنه رسول الله له ویلي چې د ابو طالب کو ستاره اکرام کړي دي ستاسو خیر ورسېدلې ده کنه به آو ابو طالب چې هغه د علي سے پلار دی وی هغه اعلان دي چې جهنم پر طبقه کې پروت لیکن زما د وجه الله رب عزت دې پورته سر لراځي کی سپلې د اور دي دماغ جوش وي چې په دې پوزه باندې د دماغ را روان دي د سپکا صاحب دي او دا هغه سړی چې د محمد رسول الله ډېر اکرام کړي د عربو مشران په سره ورته ویل دا ورانه دي منکا ورس ان شاء الله را روان دي سیرت کې رسول الله خفشو دورته ویل ورانه خفشو ویل بیا آو وې د دې وجه نشمار دعوت نه منکړي د عربو د وجه بیا آو دلته وراشه شیرونه ورته ویلې والله لن يشروا اليك بجمعهم حتى اوصل في التراب دفينا فاصدع بامرك ما عليك غزازه وابشر بذاك وقر منك عيونا ودعوتني وزعمت انك ناصحي فلقد صدقت وكنت ثم امينا وعرست دينا لا محاله انه من خير اديان البريه دينا قسم بالله چې دا ټول عربان راځي چې کستا وختلم zarar درک سم دعوت کوا دشي اثر وکاو دشي بیان وکاله چې شي سره په بوکس باندې وای حق دین دی تر څو پر جزو ژوند دی په تعالی څوک نشي ویل مګر چې کله مړ شو به کار خپل دی هغه تر وای منه وې منه مې څنګه چې سبب جنکې به پیغور راکې چې دا جهنم د اور نه ویریدو رسول الله فرمایي وس په عذاب داري به عربو کې عادت درې شوی به کله ماشوم شنو اطراف له به لګو ولی لګو یو خود دی وجنه چې دا زنانه د خپل خاون خدمت لپاره غشي څو به دا بچي به دغه کې اړې راړي دیم د دې وجنه چې دی بچي د عربیت پوښ پاتې شي امام شافعي رحمت الله علیه عربي دی لیکن د عربیت د زده کړې لپاره تقریبا شپږ میاشتې ودا لاړو بار وګرځیدو اسماء دی یو لغت لپاره شپږ میاشتې بار وګرځیدو عمر رضی الله عنه ویل علیکم بدیوان العرب اي خلکو د عربو شیرونه یاد کړئ یو اثر کې راغلي دي یو روایت کې اگر کمزور هم دي وې کم سړی چې عربیه دی او دا په بل شی باندې خبره کوي ودار په ځان باندې ویریږي چې بده کې منافقت دي او بل د دې وجنه چې په دې مدینه کې دا وباګانې وي قسم خلک مکه کې حج دراتل نو مرزونه ځان سره ورو د خپل بچي اطراف لګل او بل د دې وجنه چې د سړی دا بدن مضبوط شي کم سړی ماشوم چې په دې کار کې راوي چې هغه سست پستی او کوم ماشوم چې د غری هغه چې وګوري منډه را منډي والدي دا بدن ډېر مضبوط دي تر څو محمد رسول الله دا بدن مضبوط شي هغه خلکو به ولې وړلو یو د پیسو لپاره یا د دې وجنه چې د رضاعت نسبت د خلکو سره شي پیسې دومره مقصد دی غوې نه وسد د ماشومان وړل چې موږ د رضاعت ورکو به د مور پلار څخه اکرامیه غوې ورکوله نو کله چې عبد المطلب شه ودا کعبه لراوړو د بني سعد نړۍ زنانه راغلي وی چا یو ماشوم ورو چابل حلیمه سعدیه فرمایي وی هیڅ پات نه شو موږ چې ګورو محمد صلی الله علیه وسلم په وجه کې وو پښتنه موږ دا څوک دی ودا محمد نوميږي پلار مړ دی ژوند دی مړ دی مړ دا څه کوو قانون داري چې پلار د بچي هغه په خلکو باندې پامم کوي تر څو بر د بچي ک تربيت وشي ته خو پلار هم نشته او دانه کبي موږ څنګه څوک شي راکی وېسما سره خوند مې بیرته تشلاړو یو ځکه کینه سو دواړه مشوره وکړه چې اسې تشبیر ته کول جوړه د یتیم ځان سره نه وړه د محمد بوي شو کړه وېدام راواخص چې ارڅنګ وېدام را روان کی خو کله به چې زه خپل کور نه راتلم په دې شو سوړلې خرابه ده سوړو ما چې هغه ډیره کمزوري و د نور زنانو بمدا ویل چې حلیمه راتیزه شو راتیزه شه او د شو کزمنګ و چې هغه بالکل پینه کوله وچکالي و خو چې کله محمد رسول الله ما ځان سره کینه ولو ودا وکړه د اخر سم دومره ټاپ او دومره تیز روانه شو چې د نور زنانو دا خبره کوله چې حلیمه لګ ودرېګا دا مقه حمار دا کنه بلدي واخصله ما دا مقره او زمون په دیو کې دومره پیدا شوې چې مانتي او خړې او د قشان زما دا خوندم تی خړې بیلتي اضافه پاتې شو زما په دې سینه کې ودا پیدا شو ال تلاړو زمون د امرونو باندې شاباد و عربو ودا ویل د خپل شپن کویلا وې د دې حلیمه سعدي او د دې حارث د سروي چې کوم ځای کې چریږي ال تک خپل مال سره وای خو دا برکتونه خیرونه من کاته چې د محمد رسول الله موږ رسیدل او ډیر ناشنا غټیدلو وې د شي غټیدو په هفته کې لکه میشو په میش کې لکه کالو زر زر غټیدل لکه مریم علیه السلام غوندي ډیر برکات الله سبحانه پر کور کې را پیدا کړ چې دوه کاله کله پوره شونه ما بیرته مکه لراوړو چې مکه له میراوړو امینه بیبیلا وې ما ورته ویلې چې د وعده مطابق ستا خو الله عالم زکات وکړو د پاره ما وړه او موده پوره شو قران کریم کې د عربو د عادت مطابق الله دا حکم را لګره دوه کاله موده د رضا خو به ته طلب وکړي چې دا ماشوم موږ لره کې ځان سره بوزو زکه دوی د خیرونو د پیدونه پویو چې محمد رسول الله کې څومره خیرونه دي ویغه ورته ویل چې دوه کاله پوره شوی تاسو څومره د محبت سره دي
هغه ورې چې بس موږ لراکا او موږ به اکرام کوو اگر کسا بچی او دا وی امینه بیبي ورته چې تاسو سره دومره مینه زیاته او محبت مو سره دي دا خو ما بچی چې دومره پام پې کوي تاسو لګران د خیر د ځان سره بوزي بیرته راوسو وی چې کلم راوسو د 2 کالو 3 کالو شاوخوا کې چو نو د خپل ورور عبد الله سره شیما او انیسا سروي سره ول بار غړې بسې نو پدې کې دا واقع رااله چې جبرئیل علیه السلام سره د ملګرو د سپینو جامو په شکل غره اغوست ویرال او محمد رسول الله د ملګرو نه راجدا کې ویني سیم لو چې کله سم لو سینې ورته شری کړه او دا زړه خوا کې د اضافه غونه وکوي چې هغه د ابلیس برخي حسد او کینی پکې هغه تلری کړه زړه ورته ومن زړه د محمد رسول الله د سینې پنځه کرته اپریشن شوی دا اپریشن خلکو دي جن استنباط کړي دي او بیرته ورته سینې وګڼډله دا عبد الله په منډه منډه لاړو حارث را خبر کې خپلار او حلیمه سعدیه را خبره کړې خبر نه وینا وزمنګ غرو خلکو وشلو قریشی ورو وی دواړه په منډو باندې رااله چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نږدې شو وی دا غله ولاړو او د رنګ کې تغییر د مورغي کې ورته بچي دا ولي وی دا دوه کسان رااله زی ونی ولا متقزه کې سمله ولا زما راځي راوي سو شری کې او د شکار وکي وی بیرته ځان سره بوت مینه محبت او سره وکي شپږ میاشتې ورسې بیرته مکه لراوړو امینه لوي ویلي رضی الله تعالی عنها ودا بچی دی واخلا او د شکار وشو ګوره مونږ تعالی روح تسلیم کې نور کا ارڅ کار پکې دوه ویری چې لکه جنات دي یا سبله مسله ده عرب دې خبرونه ډېرې ریدل ګوره به موږ سیموار نه یو امینه ورته ویل کچې تر دین ورې دي چې دا به جنات یا به سبله مسله یا بلا وې دینه بالکل بیغمه اوسه خوب کې مال دا خود لې شوی و چې ته پنهینه صف هغه واحد ذات باندې ده لپاره من شر كل حاسد ده ار حسد ګرځه حسد نه هیڅ دل زره نشي ورکولې کوړي ځان سره بیرته وسه خیر دی هغه د محبت کتو وی هم د خبره ده او محمد رسول الله بیرته روان کی شکل روان کی تقریبا د 5 کلو یا د 10 کلو په عمر دی لیکن حلیمه سعدیه او حارث په دې رکه شو چې لکه دا ماشوم سنور ضرور نه ونه رسیږي امینه بیبي بیرته روان کی تقریبا د 10 کلو په عمر باندې او یا د 15 کلو په عمر باندې ان شاء الله بری چرشم بیل او بیا دا خبره چې د 15 کلو یا 4 کلو په عمر باندې دی یا د 10 کلو دغه نو وسه به د محمد رسول الله والده وفات کیږي به خبره پاغي ځای کو رب العالمین دې موږ تاسو د محمد رسول الله تابعداري را نصیب کړي